السلام علیکم ویور انجینر ساحل یم او د مهال په مونږ د هډ ورکس باندې موجود یم. کتونکو چې کوم نیو اپډیټ مونږ ته میلو شو د سوات خوځخیل نه او د بحرین نه. کتونکو د هغې نیو اپډیټس نه مو خبرو ما او دا وخت چې په مونږ د هډ ورکس کې څومره اوبه فلو کوي د هغې هغه مقدار هم درته شو کومه. دا وخت په مونږ د هډ ورکس کې چې کمې اوبه فلو کوي د هغې چې کوم بهاو دی کومه شره ده نو هغه تقریبا 85,000 کیوسک ده، یعنی 85,000 کیوسک اوبه دا وخت په مونږ د هډ ورکس کې فلو کوي. او مزید چې کومه مونږ ته د غم خبر ملو شو د خوځخیل او د سوات نو هغه تقریبا چې 1,40,000 کیوسک اوبه نورې را روانې دي. او وجه دغه و چې هلته کې بارانونه چې کوم دی بالکل ودرېږي نه، او د بارانونو چې کوم هغه آغاز دی هغه نن د 9 بجې نه بیا شروع شوی، نو 2 بجو پورې خو چې کوم دی د اوبو شره کمېده، دلته هم کمېده او هلته کې هم اوبه کمېدې، خو پس د 2 بجو نه چې کوم دی هلته کې اوبه هغه زور لیمټ ته وختې، نو دغه اوبه به تقریبا دلته کې هم د شپې را رسي. کتونکو دغه ویډیو چې څومره ملګري هم ګورئ زموږ دغه چینل انجینر صاحب آفیشل در سره سبسکرایب کړئ، او انشاءالله زموږ به کوشش وي چې مزید در سره دغه شان انفارمیشن د موومنټ ډیم باره کې او کوم ټیکنیکل ویډیوز دي زه تاسو ته کوم ښیم هغه به در سره شیر کوم. کتونکو دا تاسو وګورئ دا چې کوم د مونډا هډ ورکس د اریګیشن آفیس هغه مکمل طور باندې ختم شوی دی، دغه مونږ سره فول هغه هم کرش شو، او هغه چې تاسو ته کوم ښکاري دغه مونږ سره چیر لیفت دی چې دغه هم کرش شوی دی. دې نه علاوه چې کوم دی زه غواړم چې تاسو سره چې کوم د انګریزانو د وخت چې کوم سایډوال شوی و د هغې هغه چونایي په هغې باندې د اریګیشن چینل باندې مکمل اوبه راوښتې وې چې کوم بیګا مونږ سره د اوبو شره وه تقریبا هغه 3,50,000 کیوسک نه بره شوې وه، د هغه خپل لیمټ خو یې هم کراس کړی چې کوم دوی ورکړی چې یاره 3,22,000 کیوسک اوبه به راځي، نو د هغې نه هم اوبه چې کوم دی بره شوې وې. دې ځای کې چې کوم آفیس و هغه آفیس هم چې کوم د اریګیشن آفیس هغه هم پکې تلې کمې پوټلې شوې، او د هغې نه علاوه چې کوم مونډا هډ ورکس هغه هم لاړو. دې نه علاوه چې کوم دی یو بیډ نیوز دغه بل هم دی چې د اریګیشن چینل چې کوم هغه هم ډېر زیات ډسټرب شوی دی، نو د دغه اریګیشن په چینل په وجه باندې دلته صدرګړۍ ته کتوزو ته یو سي کتوزی چې کومه ده او کومې ښکته علاقې دي بیلا، نو هغه د دې نیر نه هم ډېر زیات متاثره شوې. کتونکو تر اوسه ته تاسو زموږ یوټیوب چینل انجینیر ساحل آفیشل نوی سبسکرایب کړئ، نو کتونکو چینل د سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ د مزید دغه شان ویډیو لپاره. تھینک یو.